ګرانو کتونکو مې ځل بیا دیم ویډیو کې رالو یو ملګری فرمایش وکړو چې امر ګل صاحب ته بیا چې زه چې کله مړ شم تورې جامې واغونده دا په شپیلۍ کې اوړی نو جی امر ګل صاحب ډېر ښه دغه مرګول سبا خپل نظرونه ته یو اصل شورت ورنګ خبرې کا فکر ول غوړي زموږ ته زين خو بس ته خپل وخت دې وي خوشاله سره وکړه کله موږ د سي پښتنو مستر کې کیسه بالکل او نو بس ملای به شي بس تاسو ګل ګزور ګل ګزور اوس ټول موږ سپور دې مو سره په دوا سلام او سموي سره په پاز دا خبرې وی دا وکړو دې ته او چې بیا په کلی کې نیو بیا تاسو ګیلا ورکې وی صحیح خبره بس مو سره په ټول موږ دوا سلام ګرونو کتونکو تاسو ویډیو وګورئ او شیئر یې ملګرو نور ملګرو سره شیئر هم کړئ تر هغه دمه پر موږ ته راکړئ چې دا د لویه پام د لویه دا پامه